بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په سوشل میډیا باندې او په میډیا باندې دا وخت د قومي ادارو خلاف ډیر زیاته منفی پروپاګاندا روانه ده او دا خبرې کیږي چې تنقید حق ممتازل دی او موږ تنقید کولای شو یو خبره دې موږ ټول ته یادې چې کوم خلک په ادارو باندې تنقید کوي نو هغه ته دا خبره یاد ساتل پکار دي چې همدا قومي ادارې دي چې زلزلہ کې او سیلاب کې او د وطن دفاع ته او د شپې ویخینو موږ الو دیو یعنی د دې په زمونږ چې دا کوم په غزیدلو خپو دیو نو دا هم د دې قومي ادارو د لاسودي اوس کسو پورته کوي کچا نه انویسټیګیشن کوي د چانه تپوس کوي نو حق لري وجه دا ده چې همدا ادارې دي او یو دا زمونږ د وطن ادارې انتهایی ټولې ادارې ډیسپلین دي او ځنې بیا ډېرې زیاتې ډیسپلین دي نو کسو په دې باندې تنقید کوي نو بیخي په غلطه دي او کسته چا خلاف کاروایی کیږي نو پکا دا به خامخه به دي سکړي ما ته څوک سوالي نه وي او تا ته څوک سوالي نه وي بنیادی خبره دا ده چې سبې کړي زکه کسو په دې دوران کې د انساني حقوقو خبره کوي نو د خاورې د انساني حقوقو بره نه دي او کسو د شهري ازادۍ خبرې کوي نو د وطن د دفاع نه ایسا خو نه دي په اردو کې دا یو شعر دی ډیر وخت بار بار خلک وایي چې تهمت لگا کې ما په جو الزام و غدار مطلب قسم ایسا نو دغه شعرونه مونږ بیرته زیب ګورم او تاسو ته لاندې په کمنټس کې لیکم ما همدا خلک دی چې دا د ادارو خلاف خبرې کوي دا د ادارو خلاف پروپاګاندا کوي دا غداران دي یعنی د دې خلاف چې کوم دی بالکل مونږ نشو برداشت کولای هر څه په خپل ځای وطن په خپل ځای هر څه په خپل ځای او ادارې په خپل ځای لہذا د تنقید نه ډډه وکړي عام د ادارو په وجه باندې تاسو په دې روزه کې سهار وختي پېښمنۍ ته پاسې او دا د ادارو کمال دی چې تاسو افطارې کوي دا د ادارو کمال دی چې اختر به کوي په خوشحالۍ باندې یو بل ته بغاړې ورکوي یو په دې آزاد وطن کې چې آزادی تڼۍ ګرځي نو دا هم د ادارو او د دې ملک د محافظینو برکت دی ګن عراق او شام بدنه ملګری را یاد کړ تاسو نو به عراق او شام جوړ شوی او کم خلک چې په ادارو پسې خبرې کوي هغه ته زدا په کولاو غوونه دی واوري خپل لیټر خپل شناختی کارت قومي شناختی کارت دی لیټر باکس تور واچي او هندستان ته دیزی او کنه افغانستان ته دیزی هلته اوس شرعي نظام هم دی خبر برابر نو دا په دې وطن کې دانش کې دی کس چې د غزنی خبرې به د قانون او د آئین سره سم هم نه خو بیا هم آئین او قانون یو طرف ته دی او د ادارو تقدس او د ادارو دفاع او د ملک سره ودریدل دا بل طرف ته دی هیڅ قسم چې کم خلک د انساني حقوقو په دې وخت کې خبرې کوي د اظهار رائے خبرې کوي دا ټول غدا مطلب څنګه چې به ویلې کېده په خوارا سي په خپل پیمانه کې د ځان ته فکر وکړو چې واغه شیر چې تهمت لگا کې ما په جو غدار بن گیا قصه میسا خو دې خوا نو دغه ټول دغه یو پیمانه ده څنګه چې مخ کې دغه پیمانه ده اوس هم دغه پیمانه ده رایات کې هغه وخت کله چې خدای مکاذاب راشي سیلاب راشي او زلزلہ راشي نو زمون قمی داري مونږ تکله کې ولاړی او بل خبره ده چې سبې کړي غني ماته څوک سوالي نو ادارې ټول نغړ دلیل دي چچا خلاف کاروایانی کیږي نو پروپاګاندا دي نه کوي پپ جنریشن هایبرید وار فیر د ملک خلاف روان دي او د یارو خلاف چکم هایبرید وار دي نو داغه هایبرید وار مخ ته مونږه لکه د حقیقت ټي وی مخامخ ولاړی تاسو د ټولو یو جهان مننه کورم ودان زنده باد زنده باد او بیا زنده باد.